السلام علیکم شمشاد ټلویزیون مینوالو د نړۍ د لر او بر هاغلو پښتنو زه نزار یوسفزی د اپ ٹی وی دوبای لخوا په پروګرام خلیج کې قلم او پښتون کې تاسو ته هرکلی وایم څنګه چې تاسو ته پته ده په متحده عرب اماراتو کې په لکونو پښتانه میشته دي د مسافرۍ دا زار چاو دي او سخت ژوند کوي ډیر پکې شاعران ادیبان او د پښتو د ادب مینوال هم دي چې وخت په وخت هغوی دلته کې بین الاقوامي یعنی نړیوالې مشاعرې هم کوي زموږ د پښتونخوا نه ځینې ډیر لوی لوی شاعران ادیبان په دلته کې راغلي وو یو نړیوالې مشاعرې له چې د پاک خیبر یو تنظیم د پښتنو دلته کې هغه یې دلته کې جوړه کړې وه نو دا شاعران ادیبان د هغې مشاعرې په سلسله کې دلته کې راغلي وو موږ د شمشاد ټلویزیون د مینهوالو لپاره دوی ته بلنه ورکړه چې زموږ سټوډیو ته دلته باچاخان حال ته راشي او موږ سره په دې مشاعره کې برخه واخلي چې شمشاد ټلویزیون مینوال هم د دوی د شاعرۍ نه د دوی د سوچ نه او د دوی د فکر نه استفاده وکړي په نننۍ مشاعره کې موږ سره ګډون کوونکي شاعران دي ښاغلی عباسین یوسفزی ښاغلی ظفر خان ظفر ښاغلی اسیر منګل او ښاغلی سعدالله خان لالا به برخه اخلي دا نننۍ مشاعره په پښتون وطن کې په لر او بر کې د امن په حواله موږ دلته کې د شاعرانو ملګرو ته د راتلو بلنه ورکړې وه او د نننۍ مشاعرې عنوان دی په پښتون وطن کې امن به څنګه خورېږي امن ته به څنګه وده ورکوو او پښتانه به څنګه د امن طرف ته راولو زموږ د نننۍ مشاعرې عنوان دی امن او ورورولي د مشاعرې عمري شاعر پروفیسر اسیر منګل صاحب لا د عباسین یوسفزی صاحب په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې حالات کرال نه پریږ دی پزړونو کې پختو حالات کرال نه پریږ دی پزړونو کې پختو زمونږ خو بهیږي پرګونو کې پختو او په ویښه مې احساس او شعور دواړه پښتانه دي په ویښه مې احساس او شعور دواړه پښتانه دي په ما خورا خوره ده په خوبونو کې پختو په دې شعرونو باندې پروفیسر اسیر منګل صاحب له بلنه ورکوم چې موږ په خپل کلام باندې ونمانځي پروفیسر اسیر منګل صاحب ماوے کزڑا رانا چاہو استلو تا چی رکیب نا خستل گلونا او حس شکایت در نمائن نا کبی سو پرا نویشی دا قسمت لکونا دیر او سیو غزل نمخ یو درے شیرا سو بد ورز دا سو بد ورز دا سر نوی سر خوڑل اختاری سب بد ورز دا سر نوی سر خوڑل اختاری زما پا کلی کی چه کم سڑے خاغل اختاری او ما اغا پرخے دے آزاد زی رکیب نگنم ما اغا پرخے دے آزاد زی رکیب نگنم لا سنخ پیک و ہی دیر خوخدے و حل اختاری دیر خو او اگدبانن لکا نختر سترگی ڈک سندنا اوګده باڼه لکه نختر سترګې ډک سیندونه زما جانان زما د کور مې نه هم ښکلی ښکاري ډېر ښه اوس دا یو غزل دی خپل چې نشول نیتونو کې څه چل شته خپل چې نشول نیتونو کې څه چل شته زړونه ګورو لکه زړونو کې څه چل شته خپل چې نشولو نیتونو کې څه چل شته زړونه ګورو لکه زړونو کې څه چل شته او ماتا مارا یادوي او د ګل ورځي ماتا مارا یادوي او د ګل ورځي دا زغو تیرو سرونو کې څه چل شته ماتا مارا یادوي او د ګل ورځي دا زغو تیرو سرونو کې څه چل شته او شنتو تیان شکری پریگ دی خکلی گوری شنتو تیان شکری پریگ دی خکلی گوری دلنده زنی خالونو کس چلشتا شنتو تیان شکری پریگ دی خکلی گوری دلنده زنی خالونو کس چلشتا او پرنگین غزل پختو اکلال ناوی پرنگین غزل پختو اکلال ناوی د خیبر په خړو غرونو کې څه چل شته او جفا هم ګورې یو فن دی او هنر دی
جفا هم گره یو فن ده او هنر ده چل کا ویارا چلونو کسی چل شتا جفا هم گره یو فن ده او هنر ده چل کا ویارا چلونو کسی چل شتا او چه درنی درنی شملی ورطا تیتی گی چه درنی درنی شملی ورطا تیتی گی پشلی دلو گریوانونو کی سچل شتا او چه درنی درنی شملی ورطا تیتی گی پشلی دلو گریوانونو کی سچل شتا او بسی زیب دا خیری مقدار دا او دا چه ستا غند خود سر ای اسیر کو دا چه ستا غند خود سر ای اسیر کو دا منگل پا دے شیرونو کسے چلستا پروفیسر صاحب دیو مشر لیکوال پیس بانے چو پختانا کم ظلمی لیکوالان دی اگر اس سنگ اولی شی چے پر خپل شاعرہ دا خپل اونر او دا خپل علم پا زیرے بانے دا پختانو پا دی لر او بر وطن کی چکم دی دا امن او رور والای دی دا غطوا دا ورک نن سبا چے دا پختانو پا خورا بانے کم اور لگی دلے دی کم اللو برا وانا دا زما په خیال چې ادب یو ژوندې کردار ادا کول شي او په هغه کې بیا د ظلمی کول چې کم لیکونکي دي دا غیر ډیره لویه برخه ده دا مونږ چې راغلي یو دلته دا تاسو راغوښتي نو دا مغه احساس دی چې په تاسو کې شته په مونږ کې شته په ظلمی کول کې شته مونږ ډیر زیاتې هیلې دي او ډیر توقعات دي د ظلمی کول نه او د ادب نه چې ادب یو داسې رول لے کئی پا دے وقت کے چھے انشاءاللہ زمون پا دے خاورا بانے چھے دا کم وینت ہوئی گی کم بد حال لے دا با انشاءاللہ زمون دا ظلمے کل پا خپل ادب باندے دیتا یو زیر ورکی یو پیغام ورکی انشاءاللہ پا دے خاورا بانے با یو ظل امن قائمی گی و استقامت پر آزی تو منگل صاحب لکتا سو چھے اس دا کم پختو پلر او بر وطن کے کم ادب زیگی گی کم مخی ترازی تاسو ردی دا مایر نمطمئن ہی؟ بلکل دو خود دمرا مطمئن ہیم چی مونگ سرا کما جبا دا اردو دا پا اردو کی کما شایدی کی گی نن سبا پا پختو کی کما شایدی کی گی بلکل مونگ دا اردو مقابلے دا پا راق پلا شایدی کی خودش کزا مونگ افسانت تاسو والے کزا مونگ غزل والے کزا مونگ نظم والے نن استاسو پا مخ کی دا پروفیسر عباسین سیب ناس دے سادولہ خان لالا ناس دے زفر خان ناس دے ہم پا هم د طنز و مزاح په میدان کې هم سنجیده شاعري یعنی مونږ په یو صورت کې هم د پښتو شاعري د بلې یو ژبې نه کمه نه ده او د شمشاد ټلویزیون مینهوال په ټوله دنیا کې تاسو ته ګوري څه پیغام ورکول غواړي زه خپلو مینهوالو ته د شمشاد چې څومره پښتنو ګوري هغې ته خپل دا یو شعر ډالۍ کومه چې توره دې تیرا قلم نه جوړ کی توره دې تیرا قلم نه جوړ کی توره که دې وخت کې پښتانه کوي واہ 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 ڈیر